یو دوه غزلو یو دوه درې شعرونه یایم چې وایي چې ستا د خورو ورو ویښتو په شان دی ستا د خورو ورو ویښتو په شان دی یا پریشان یم د لوګو په شان دی ستا د خورو ورو ویښتو په شان دی یا پریشان یم د لوګو په شان دی و ګټې تاوان ته پکې نه ګورم ګټې تاوان ته پکې نه ګورم مینه کوم د لیونو په شان دی و سره اننګي دی د ګلاب ګلونه سره اننګي دی د ګلاب ګلونه او کاږه باڼه دی د ازغو په شان دی او منم چې ډېرې شته خوږې او پستې منم چې ډېرې شته خوږې او پستې خو نشته ژبه د پښتو په شان دی شعر دی چې مکړه د پیغلو غوندې کنج او مکیز مکړه د پیغلو غوندې کنج او مکیز خوی کوه دروند د شاه زلمو په شان دی و ما خپل ارزښت تل برقرار ساتلی ما خپل ارزښت تل برقرار ساتلی زر یم ساقبه زه د سرو په شان دی و یو دوه شعرونه درې یې ته نور سره شریکوم چې ژوند چې اور دی او غذاب دی ژوند چې اور دی او غذاب دی چې دا څه حساب کتاب دی او ستا دا سرې شونډې او سپین مخ سم په واورو کې ګلاب دی و خود د هر چا بې خوښېږي خود د هر چا بې خوښېږي د ساقب چې انتخاب دی د ټولو ملګریو ډېره